یو نوی غزل دی ارشاد نو ما څخاکه غوندې راغلی دی تاسو مخکې ته مې عرض کړم ارشاد د مخ نور په کاڼو ولي او ښکلا په کاڼو ولي د مخ نور په کاڼو ولي او ښکلا په کاڼو ولي داسې کام ته به څه وایې چې رڼا په کاڼو ولي ډېر ډېر او خپل منصور اول په دار کړي بیا په ګټو یې سنګسار کړي خپل اتل له به مخ تور کړي سپین سبا په کاڼو ولي او علم ښکته راګوزار کړي لیوني دي د بربرو علم ښکته راګوزار کړي لیوني دي د بربرو د وحشت ورځ پیدا دي خپل پیدا په کاڼو ولي او پټې سترګې خو یې چورلي پټې سترګې خو یې چورلي په ارټ د بل په خوښه یو هجوم دی د بې وکرو چې برېښنا په کاڼو ولي او بل شعر دی چې خپل دستور په خپو کې دل کړي د تاریخ ګریوان ته لاس کړي خپل درمان د ګروي نیسي مسیحا په کاڼو ولي خپل کلتور خپلې ورثې ته هم تعذیب ته سپکاوی کړي د پښتو په ناس شرمېږي پښتونخوا په کاڼو ولي خپل ضمیر په بام ډولي کړي د دروغو په بازار کې خپل سقراط د منځه یوسي او رښتیا په کاڼو ولي چې شعور کله بیدار شي نو د انور باندې زوار شي پښتانه به د تیارو ده اجتها په کاڼو ولي وروستی شعر دی چې وخت به راشي په جلال کې وخت به راشي په جلال کې د اقبال تپوس به وشي چې مچوغ دې کله تاو شي او بلا په کاڼو